ټولو قدرمنو مشرانو کشرانو ورونو خویندو ته د زړه له تله سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. سهراب رحیم زه یم، د الهي احمدي خیره ټولنه ده او نن بیا ستاسې په درانه چوپړ کې حاضر شوی یم. قدرمنو، الهي احمدي خیره ټولنه هغه ټولنه ده چې د غریب غږ له تاسې سره شریکوي، د یتیم غږ له تاسې سره شریکوي، او هغه ورونه چې د خپل هیوادوالو سره، خپل مظلوم ملت سره همدردي لري، مرستې ورته رسوي، هغه له تاسې سره شریکوي. دوستانو، خپل مرستې د الهي احمدي خیره ټولنې لخوا راوستوئ. دوستانو، یادونه کوم چې نن بیا یوې دردمنې کورنۍ ته راغلی یم. غریبه کورنۍ ده، ناچاره کورنۍ ده، تر ډېره حده یې غربت ډېر دی. نن ورته راغلو چې د هغوی غمونه، تکلیفونه له تاسې سره شریک کړو. دوستانو، په خیمو کې ژوند کوي، څرنګه چې خیمې ګورئ همداسې په یو انګړ کې څو خیمې دي چې البته څو فامیله دي. نو نن راغلو ورته تر څو د دوی غربت له تاسې سره شریک کړو چې په دغه ځای کې څومره په تکلیف کې دي. دوستانو، راځئ له ما سره تر پایه پاتې شئ تر څو دغه کورنۍ د نږدې څخه ګورو له ما سره پاتې شئ. څرنګه چې یادونه مې وکړه، بیا هم یوې غریبې کورنۍ ته راغلی و. لکه څرنګه چې تاسې د دغې کورنۍ انګړ ولیده، البته دغه یو انګړ کې څو خیمې دي چې یوه هم دغه خیمه ده چې اوس موږ ورته راغلو. دوستانو، چې غربت او غریبي یې تر ډېره حده ده، راځئ د دغه ترونکۍ خبرې واورو چې ولې اړ شول چې دغلته خیمه ووهي او د ژوند دغه لاره چې دوی اوس په کې راګیر دي، او په دغه حالت کې چې دوی راګیر دي څومره ترې ځورېږي. راځئ دې ترونکۍ خبرې واورو. قدرمنې ترورې، په دغه ځای کې، په دغه خیمه کې څرنګه ژوند کوي؟ څومره د غربت سره مخامخ سئ؟ غریبي تر کومه حده ده خپله غریبي له موږ سره شي؟ پاکستان نه راغلی اس دوی چا کومک ونه کړ. تورخم ته راغلو، هلته هم چا کومک ونه کړ. ول دغه کنډواله کې پراته اس دوی، دا یو تر پارکې دی، موږ دا سر هم پټ کړی دی، دا هم بل چا راکړی دی. دا باران کېږي، ټولې لامته کېږي، داسې څڅېږي، بیخي هېڅ چاره نه لرو، نه ډوډۍ لرو، نه اوبه لرو، هېڅ. خدای پیله دلته یو انګور مې دی، بیچاره زوی مې خپې ماته دی، هغه بیچاره شپخانه کې پروت دی. د انګور یم بیچاره، دا بچیان دي دلته ما سره پراته دی، نه ډوډۍ لرو، نه اوبه لرو، نه قطغ لرو. دا همسایه کور نه چا ولېږل خرو، هغه چا نه لېږل. خدای پیله دلته پراته استو، هېڅ چاره نه لرو. داسې زړه مې داسې سوری سوری دی، ینو دان دی، هېڅ څوک کومک نه کوي موږ سره. دغه تاسو هم ولیده که نه، دلته هېڅ څوک کومک نه کوي. خدای پیله دلته پراته استو، هېڅ چاره نشته. څوک شی نه راکوي، چا کومک کړی نه دی اوسه پورې، نه کور لرو، نه زندګي لرو، هېڅ څه شی نه لرو. خدای پیله، خدای نه غواړو، هېڅ څه شی نه لرو. تاسو چې څه کومک کوئ موږ سره، خدای هم تاسو سره خو وکړي، څه شی کومک وکړي. موږ خو نور چې خدای پیله دلته پراته استو، نه ډوډۍ لرو، نه قطغ لرو. موږ څه چاره وکړو دلته؟ نه حکومت موږ سره کومک کوي، نه څوک، هېڅ څوک کومک نه کوي موږ سره. درنو هیوادوالو، د ترونکۍ د سوځېدلي زړه فریاد تاسې واورېدل چې څومره یې په زړه کې درد پروت و، څومره یې په زړه کې خبرې راټولې شوې وې د غریبۍ او د غربت. هغه یې ټولې له تاسو سره شریکې کړې، خپل زړه یې تاسو ته خالي کړ. قدرمنو، دوی ولې دومره چغې وهي؟ ځکه دوی په غربت کې راګیر دي. دوی نه غواړي چې په داسې ځای کې استوګنه وکړي. دوی هم زړه لري چې یو ښه ژوند ولري، خو چون دوی غربت کې راګیر دي، دوی غریب دي، وس او توان نه لري، ځکه په داسې حال کې دي. د ژمي سړه هوا ده، کوچنیان هم د ناروغیو سره همیشه مخامخ وي. قدرمنو، د خپرونې دویمې برخې ته ځو. په دویمه برخه کې څه لرو له تاسو سره به شریکو؟ خو ستاسې ملګرتیا تر پای درنو لیدونکو بیا هم ستاسې هرکلی کوم. قدرمنې ترور ته چې کومه مرسته راستول شوې ده، د خپرونې په دویمه برخه کې ورته ورکوم. قدرمنو، مرسته چا راستولې؟ مرسته ګلوزي سرخودی د سوری څخه 10,000 کلدارې راستولې دي، دوه کورنیو لپاره دي چې هرې کورنۍ ته 5,000 کلدارې استول شوې. قدرمنو، یوه کورنۍ موږ له تاسو سره شریکه کړې ده، دا هم دویمه کورنۍ ده. نو راځئ دوی ته هم دغه 5,000 کلدارې ورکړو. 1,000 کلدارې، 2,000، 3,000، 4,000 او دا هم 5,000. قدرمنې ترورې، دغه مرسته واخلئ. کوم ورور چې تاسو ته مرسته کړې، که هغې ته څه ویل لرئ او په پای کې څه پیغام لرئ، نو څه شریک. خدای دې زموږ
خدای پاک پروردگار هغې وروسته هم خدای پاک خوب کړي، خدای دې پرولونو خاوند کړي، خدای دې کامیابه لري، خدای دې ژوندی لره، خدای پاک جنتونه په نصیب کا، خدای پاک د سخت سفر نه خدای پاک وساتي پروردگار، خالق بعض هغې سره خوب کړي، موږ په غریبان سره چې کړی دی خدای پاک هغې سره خوب کړي، الله پاک ژوندی لره، خدای پاک پروردگار اباده لره. د تاسو څخه هم مننه کوم درنو هیوادوالو، راځئ داسې اغېزمنې دعاوې واخلئ او د غریب ملت په زړونو کې خوشحالي رامنځته کړئ، د هغوی ژوند ته بدلون ورکړئ، خپلو مرستو سره کولی شئ د دوی په ژوند کې تغییرات راپیدا کړئ، د دوی په زړونو کې خوشحالیانې رامنځته کړئ. قدرمنو د الهي عملي خیره ټولنه، ستاسې په درانه چوپړ کې د نړۍ د هر ګوټ څخه کولی شئ له موږ سره په اړیکو کې شئ او خپل غریب ملت ته مرستې راواستوئ. زموږ د اړیکو شمیرې د واټساپ، د وایبر او د ایمو شمیرې دي د سکرین په پرده تاسو ښکاري، په دغه شمیرو مستقیما له موږ سره اړیکې نیولی شئ. درنو لیدونکو، د خپرونې د پای شیبې دي او په پای کې هغه ورونو ته یو پیغام لرم چې وس او توان لري، راځئ خپلې مرستې داسې اړونده کورنیو ته ورورسوئ. موږ ستاسې په درانه چوپړ کې یو، هر وخت کولی شئ خپلې مرستې راواستوئ تر څو موږ ورته هغه مرستې ورسو او هغوی د مشکلاتو څخه خلاصون ومومي. درنو لیدونکو، د خپرونې بیا هم د خپرونې د پای شیبې دي او ټولو ورونو ته دا ویل لرم چې د ژمي سړه هوا ده او په دغه هوا کې خپل غریب ملت مه هیروئ. قدرمنو، تر بلې خپرونې تاسو په لویه بخون کې خدای سپارم، هر چیرې چې هستئ سوکاله او کامیابه اوسئ. د الله